داسی باران دی چی وریگی زمکا نلم دیگی، داسی باران دی چی وریگی زمکا نلم دیگی، داسی سڑے دی چی پزڑ رازی پخولن رازی. سلامونا او نیکی حل اخترامات میومنے ملگرو، استاسو رور او استاسو کوربا صالح نادان ما، او یوزل بیا تا سرا پاینی خبرونه کی حاضر ما، پدی هله ما، پدی تمه ما چروغ جوړ بای. عملګرو تاسو ته یادی چی د پروگرام په پیل کې می د ګران شانواز باکر سیب شعر ویل. نن را سرا په پروگرام کې ډیر محترم او ډیر خاغله نوشاد کیمور سیب را سره نن په پروگرام کې ناشته کې چې د تعارف محتاج نه دي، پشمار سو کسان به نه پیژني، ډیر ملګری به پیژني، ځکه ډیر خشیر لیکي، ډیر پوخ شیر لیکي او ډیر سنجیده انسان هم دی. نو وخت مناخله مرازی چې نوشاد کیمور سیب ته په خپل پروگرام کې هرکلی او ستړي مشي وایو. نوشاد کیمور سیب تاسو ډیر په مینو احترام باندې پاینی پروگرام کې هرکلی او ستړي مشي وایم. ډیره زیاته مننه ده صاحب، اللهم آباد لره، اللهم خوشاله لره، ډیره زیاته مننه آباد اوسې. ستاسو نه هم مننه کوم نوشاد کیمور صاحب. داسې بم سملګری چې نه بم پیژني، نور بم ډیر خلک پیژني، خو بیا هم که زمونږ دغه آینی مینوالو ته مو که خپله لنډه شان پیژنګلو وکړه نو ډیره بخښي. ډیره زیاته مننه. زما لنډه پیژنګلو دغه ده چې نوشاد کیمور په نوم مې خپل مینوال پیژني. د باجوړ د خاورې اوسیدونکی یم، د یو ادبي کورنۍ سره تعلق لرم. والد نوم باچازاده حیران صاحب چې ټوله پښتونخوا لره بره پښتونخوا یې پیژني، د هغوی فرزند یم. او دا وخت چې کومه دی د ملکنډ پوهنتون د شپاړسم جومات طالب علم یم. ډیره ښه ده نوشاد کیمور صاحب. دا هم راته ووایه چې د شاعرۍ آغاز مو د کله نه کړی دی؟ یاره چې داسې کوټلې تاریخ به راته نه وي معلومه، خو تقریبا چې د پنځم کلاس سټوډنټ وم او 2005 دغه وخت و چې ما شعر لیکه. خو شاعری داسې شاعری نه و، بس اس څو دغه وخت سره خو شعر مې لیکه او شوق مې لره. ډیره ښه ده کیمور صاحب. دا هم راته زیاته کړی چې شعر سره سره تاسو آیا نثر هم لیکلی دی، او کنایا مو چرته هڅه کړې ده؟ او جی، او بالکل. اوس خو زمونږ خپل ریسرچ هم روان دی، باغی باندې هم کار کوو. بل خبره دا ده چې دغه تاریخي کتابونه د دغه سره اړه لرم، کار کوو لګیا یو، نو نثر هم لیکم کار کوم. ډیره ښه ده کیمور صاحب. دا هم راته ووایه چې د چاپ اثار باره کې مو څه خیال، کوم چاپ اثار لرې او کنه، او کنه لرې مخکې مور ته څه اراده ده؟ یاره چې چاپ اثار چې کوم دي تر دې وخت نه لرم، او تر دې وخت مې اراده هم نشته دی چاپ تا اوس. بالکل. ډیره ښه ده نوشاد کیمور صاحب. نن سبا وخت کې چې مونږ وینو ډیر زلمی لیکوالانو یا نور مشران چې کوم دي غزل ته ډیره زیاته ترجیح ورکوي، څه وجوهات کېدلی شي؟ یاره جی، که مونږه تاریخ وګورو، زمونږ سره را روان تاریخ کې کله چې پارسیوانو غزل لیکه، یا حمید بابا وایي چې پارسیوانو د حیرت ګوتې په خلک لی چې حمید سوخت زازق لی په پښتو، دغه دور نه تر دې وخته پورې زمونږ سره غزل را روان دی، خپل مقام تر دې وخته نه دی بیللی. بله خبره دا ده چې زمونږ سره کله مونږ مشاعرو ته راځو، زمونږ ادبي غونډې کېږي، نو هغه هم په دغه غزلو باندې مبنی وي وړه لري. زمونږ چې څومره زده کوونکي دغه ته راځي، نوي ملګري راځي، مینوال راځي، نو هغه غزلې اوري د شاعرانو نه، او دغه شعر او شاعري کېږي. ما چرته په سټیج باندې ونیل چې چا د نثر کتاب نه سفر اړولې ده، چېره زه دوه درې صفې نثر بیانومه. څه چې کېږي په معاشره کې زمونږ روان چې کوم کارونه روان دي په مشاعره کې، خاص کر او بیا مینوال ناسي هغه ګوري، نو هم دغه شعرونه ګوري، وجه دغه ده چې ټول خلک شاعرۍ ته روان دي او شاعري کوي. بل خبره دا ده چې زمونږ خلک چې کوم دی د خپل تاریخ نه، د خپل جغرافیې نه، د خپل اهم اسناپو نه اړخته دی، سایډ ته دی، دغه وجه ده چې خلک شعر ته راځي او په نثر باندې کار نه کوي. ډیر ښکلی جواب مو راکړو کیمور صاحب. زړه مې غواړي چې بلها پوښتنې مې په زړه چې تاسو نه وکم، خو وخت اجازه نه راکوي. ستاسو هم ډیر قیمتي دی، وخت ډیر زیات مختصر دی، نو ملګري به پتمی چې مونږ به د کیمور صاحب نه خوندور شعرونه اورو، نو خپل شعرونه ورته ډالۍ کړي. ډیره زیاته مننه د تای صاحب په غوښتنه باندې او د لوهار صاحب په غوښتنه باندې. او غزل دغه نه مخکې څو شعرونه چې ته هر چرته یې باور مې دی په خپل مینه، چې ته هر چرته یې باور مې دی په خپل مینه، چې مال نه راځي نو تاله به هم خوب نه درځي. چې ته هر چرته یې باور مې دی په خپل مینه، چې مال نه راځي نو تاله به هم خوب نه درځي. زما د لاسو دی وزما په زارو نه کیږي، زما د لاسو دی وزما په زارو نه کیږي، ساده کې مور تاله چل دلی ونتوب نه درځي. د غزل مطلب ده چې
پزان یې پیرزو نشي خپل جانان غاړه غړی، پزانی پیرزو نشي خپل جانان غاړه غړی، زغملې چې څوک نشي میانان غاړه غړی. نه نه، پزانی پیرزو نشي خپل جانان غاړه غړی، زغملې چې څوک نشي میانان غاړه غړی. وجل به هیچا نه خلکو به وی چې دا مین دی، وجل به هیچا نه خلکو به وی چې دا مین دی. برګو کې ګرځېدل به دوه ماران غاړه غړی. وجل به هیچا نه خلکو به وی چې دا مین دی. برګو کې ګرځېدل به دوه ماران غاړه غړی. دا بیا ول ستا غم زما د زړه کور کې دی را دی، دا بیا ول ستا غم زما د زړه کور کې دی را دی. چې نو اوسیږي یو ځای دښمنان غاړه غړی. مننه مننه. خمیر کې مستا مینه پیترت داسې هغه غلې، خمیر کې مستا مینه پیترت داسې هغه غلې. شپېلې سره د شپون چې شي قربان غاړه غړی. په حال باندې ستوري په اسمان کې په جړا شي، په حال باندې ستوري په اسمان کې په جړا شي. پیراک کې چې شي وښ کې او غریوان غاړه غړی. جانانه دا چې ولې مې غریوان پورې موسکی شي، جانانه دا چې ولې مې غریوان پورې موسکی شي. چې مخې له مې راشي رقیبان غاړه غړی. مننه. جانانه دا چې ولې مې غریوان پورې موسکی شي. چې مخې له مې راشي رقیبان غاړه غړی. یقین مې نه دی ګرانه چې به دا وړی شړی شي، یقین مې نه دی ګرانه چې به دا وړی شړی شي. کې مور سره به ګور ته ځي ارمان غاړه غړی. ډېر مننه. ډېر زبردست، ډېر ښکلی. که داسې درې شعرونه درته نور یادي نو هم ورته ډالۍ کې. او که مو هغه وړلو راوړلو والی وویل هغه بنګړي، بنګړي به درته وړم راوړم. شاید ډېر ځینو کې به هم ویلی مې، خو که هم ویلی ورته نو ښه به وي. دوه شعرونه د هغې نه مخکې چې که دواړه یو نه شو نو چرته به ځو، چاله به ځو. که دواړه یو نه شو نو چرته به ځو، چاله به ځو. ځان له به ځان له ځان له ځای ګورو، جړاله به ځو. بس ته غم مه کوه، بس نور ټول انتظام مې کړی. بس ته غم مه کوه، بس نور ټول انتظام مې کړی. ته خپله غاړه غوټه وتړه، بېګاله به ځو. د غزل مطلب ده چې ستا چم ته ارمانونه لیونی وړمه راوړمه، ستا چم ته ارمانونه لیونی وړمه راوړمه. خبرې به تر څو د خپل زړګي وړمه راوړمه. او پیترت مې لازله پر رڼا باندې مین دی، پیترت مې لازله پر رڼا باندې مین دی. چې غیږ ته د تیارو ورورکي وړمه راوړمه. مننه. او دا غټ دي دا واړه دي، دا مې خوښ دي دا مې نه دي. دا غټ دي دا واړه دي، دا مې خوښ دي دا مې نه دي. بس تا له بزړه ټوله ورځ بنګړي وړمه راوړمه. مننه. دا غټ دي دا واړه دي، دا مې خوښ دي دا مې نه دي. بس تا له بزړه ټوله ورځ بنګړي وړمه راوړمه. چې ښه د لاده باد وزم بیا به اظهار وکي، چې ښه د لاده باد وزم بیا به اظهار وکي. په خپو پسې به دغسې ازغي وړمه راوړمه. او څه ډېره موده وشوله د مینې له خاطره، څه ډېره موده وشوله د مینې له خاطره. د شونډو په سرونو او سیلي وړمه راوړمه. په لاسو کې مې مړاوي شي له ډېرې مودې راسې، په لاسو کې مې مړاوي شي له ډېرې مودې راسې. د ښکلو چم تاسې کشمالي وړمه راوړمه. مننه. په لاسو کې مې مړاوي شي له ډېرې مودې راسې. د ښکلو چم ته هسې کشمالي وړمه راوړمه. بیا هم پتا مینه یم ته ګوره ساده ګله، بیا هم پتا مینه یم ته ګوره ساده ګله. د رب سره د سترګو په سرلی وړمه راوړمه. او رقیبه هسې یو تا ته مې ځان ناجانه کړی، رقیبه هسې یو تا ته مې ځان ناجانه کړی. په لاسو کې نور ستا په شان سړی وړمه راوړمه. مننه. رقیبه هسې یو تا ته مې ځان ناجانه کړی. په لاسو کې نور ستا په شان سړی وړمه راوړمه. کې مورا په دې لاره ستا د یو دیدن د پاره، کې مورا په دې لاره ستا د یو دیدن د پاره. ته نه ګورې چې ټوله ورځ منګي وړمه راوړمه. ډېر ښه، ډېر خوندور، ډېر زبردست. نوشاد کیمور صاحب، ستاسو نه یوه نړۍ مننه کوم چې خپل قیمتي وخت نه وخت راویستو موږ سره په دغه خپرونه کې ناستې وکړه. ډېره زیاته مننه. ستاسو هم مننه کوم چې مالم وخت راکړه، خپلې کیمرې سترګې ته مخامخ کړم، خپلو مینهوالو ته مخامخ کړم. الله مخاد لره، الله مباد لره، خوشحاله شي. ډېره مننه. خوښ اوسې کیمور صاحب، ډېره مننه. مینهوالو ملګرو، دغه ورځ سره په نننۍ خپرونه کې ډېر محترم او ډېر ښاغلی نوشاد کیمور صاحب، چې تاسو ترېنه ډېرې ګټورې خبرې او خوندور شعرونه مو ترېنه واورېدل.
تر را روان خبرونه پورې ما صالح نادان او ما سره کیمرمن سنان مومن او فیصل یوسف زیلا ورکی اجازه دلوی لا پامه.